ځان ستړی کول دي خو زما غاړه خلاصېږي. زه د خپل ځان په خلاصي کې یم. تاسو ځان پوهوئ که نه پوهوئ؟ خو دې ته ګورئ چې په دې کائنات کې ګوره یو د الله ذات دی چې هغه په بنده باندې څومره مهربان څومره مهربان. وګوره یو بادشاہ هغه ښکار باندې تللی چې ښکار باندې تللی دی ښکار یې چې وکړو نو د ښکار غوښې وریتې کړې وزیران وغیره ورسره ناست دي او خوري یې. یو کارغه راغی او د بادشاه د مخې نه تیکه وتښتوله چې وی تښتوله بادشاه ته ډېره غصه ورغله چې کارغه څنګه دا جرأت وکړو چې د بادشاه د مخې نه تیکه وتښتوله. پاس سور شو ورپسې منډې اوس کله کله بادشاه هم سره د عقله په غرونو سره شي عقل نه لري. او زمونږ د پاکستان په خوله کې ورکړه چې بادشاه ورورسېدو نو کارغه خو لاړو دې سړي ته وایي څوک یاله صاحب په دې لاره روانم سوداګرو ما غلونو وشکولم او لاس او خپې راته وتړل هغې رانه لاړو زه پروت وې روټه یو بد څه چل کې وې څلوېښت ورځې مې وشوې چې دلته پروت یم. دا کارغه ټیم په ټیم اوبه م روړي او په خوله کې راچي او روټه م روړي او په خوله کې راچي څلوېښت ورځې. ځان پرانیستی شم تړلی داسې نو مولانا روم وایي اسبابا بگذرو تقوا طلب اسبابا بگذرو تقوا طلب تا خدا روزی رساند بے سبب. وی هیلی لټول پرېږدم تقوا وکا د الله د راضي کولو کوشش وکا چې الله راضي کې نو وهم ګمان بدیم نه یو دغه طرف نه به روټۍ تا پسې منډې وایي خو داخل منی کارغه او دوه ټایمه روټۍ راوړله او سړي ته په خوله کې ورکړه ته خو وایې چې کدا کارو شو به دلو کې به مړ شو کدا شرانه لاړو دلو کې به مړ شو کدا نوکري مې لاړه دلو کې به مړ شو کدا دکان مې لاړو دلو کې به مړ شم خیال دی راغی کدا پټۍ رانه چا واغست دلو کې به مړ شم. نه وګوره ته خو لا بیا هم لاس خپې وهي او ځان لی پیدا کې د انسان نه بغیر دا ځناور چې دي د دې دکانداری شته پټي شته نوکری شته دې له څوک ورکوي خنزیر وګوره خنزیر څومره پلید شی خدای پیدا کړی دی څومره پلید ټیم په ټیم یې ور رسی خنزیر چې حلال کې داسې وازدې پې باندې دي چې ستا به څوک هم ورته ړوم شي داسې غواړي. ما په هندوستان کې لیدلی دي اریان به شي چې د هغه غوښې ته وګوري د هغې اواز به ته وګوري. نو عزیزانو عرض مې داو چې شای ابن ادهم د نوابۍ لباس بدل کا ینا دا نزان د محمد د چمن گل کا رستو کا کارونه د دنیا عشق اول کړه کړه په عشق د یو کې عاشقان په ځان لګو کاغه یو تکې ناستی والله پوی بم نه یو درپسې بروټۍ را منډې پوی بم او کده به الله سره دې پرېخوا او د دنیا او د بنده سره دې اختیار کړه در په در او خاورې په سر وګرځ. نو دې خبرو ته سوچ کوئ فکر ورته کوئ لوی مشکل در باندې راشي لوی تکلیف در باندې راشي نو یو ټکی را یاد کړئ
چې تو جرا باشی په فکرې مبتلا کار سازه ما په فکرې کارې ته فکر ولې کې ا کار ساز خو ستا په فکر کې دی تاسو وایې په ایمان د الله څه کار دی د الله کار درته معلوم دی الله سے دکانداری کئی ہاں کارخانہ اشتا نوکری اشتا سے اشتا دا اللہ کار دے زما کارو نکول ٹول اورز او زما کار بدائی چیز بدل تب دا اللہ کارو نکے او اللہ بستا کارو سوابے دسڑی آ خبر ما ترایا دی سوابے او سڑے راغلے انو سادر کے اس تبر نو چراغ ہے دکان کے ناست میں ماتے چاہے بجلی گھر ملا تھی مالا اسے استر کے ابران ہوندی تم یا ریتم ویل تو بجلی گھر ملا لو لو چکی چواہی مال خوزے ماں تبر رو اس تو سادر ویل دا گور پتی تبر پتی کیما کمز لگتا سی دغه غوندې شوم چې اسنې لیونۍ دي ویل په دې تبر به دې کیمه کړم که دې بیا چغې ووهلې او یا چاته دې دا ووایي چې جنت ته به لاړ شم جنت مې په دې تبر ټوکړې ټوکړې کړی دی جنت اړشته نه جنتونه نشته او په دوزخ کې مې ښه سیخوالی دی خلک پملې ټپوا ورلېږی او کدی بیا چغه والی ونو دا تبر ګوري کنه کو مال ډیر خده جی بیا بچغه نه و بس هغه تبر بیا په صادر کې تاو کو لا سرا کو را نه اوس ما چې رستو دا سړی لاړو سوچ می کول مال قسم په خدای چې خبره رښتیا کړ خبره رښتیا نو عزیزانو اس نشتا په دې علماء متکلمینو کې یو ډله ده چاہی دا اسی پا وجود باندے قائل دلی اس نشت لا موجود دا دا ایمان علماء متکلمینو کیا علماء ماتوریدیہ دی علماء متکلمین دی وغیرہ وغیرہ دیر شئی دی وہ یو ڈالا پا کتا سے دا چی دا اسی پا وجود قائل دلی نو دا علماء فستوائیہ اور بسیرہ غلی دی چی دا کائنات طول موجود دے عرش موجودات تو سنگوائی چی تا سوچے تھی اسے موجود نیشت اغیوے باز پا قرآن کی کم قرآن کی خدا پاک ویلی دی چی کل من علیہا فان ویلی ہو ویبقا وجہ ربک ذل جلال والاکرام ویلی ہو ویلی کم شیب چی سبا نیشت کی گی کم شے چه سبا عدمی کی گی داغی نن تصور دا عدم جائز دے یو شے با سبا نہیں او تن ننوے چه نشتا نو دا جائز دے علماء ما توری دیئے غلی کنی خبرہ ٹھیک ہے خدا ہوئی چه دا کائنات با یو رز نہیں اس دے اسمان متعلق خدا ایسا ہوئی یوم یجعل الولدان شیبن السماء منفطر بے اے پیغمبرا تمرا سخت اور از دا چه علکان با پکی سپین گیری شی او چه دغه ورځی کوکی اوالی شی علکان با پکی دا دیر غم نسپین گیری شی اسما امون فترم بے او اسمان با ٹکڑی ٹکڑی پا دیس با کرا پریوزی کان وعدہو مفعولا دا خدای وعده چې دا د سې دل کې چې تیر شي دا کار شه دی یو رات به نه نو تاسو وګورئ چې دا الله هر کار په دې کائنات کې هغه حیران کن هر کار نو زټ کې چې دا خصوصیت د پروردګار عالم دی چرې بدا نه وې چې زو ار وخت وای چې ته او دسې وای چې اول یا آخر تو ہی تو ظاهر باطن تو ہی تو
اول یا آخر، اولم توی او آخر کی بمتے، آخر کی بم گور، اول کی داسی وقت چیسنو یو خدایو، آخر کی با کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. کل من علیہا فان، دار سچ پزمک گور ایدا بفناش، داسمان نہ بفناشی، زمک بفناشی، موجودات بطول فناشی، ایس بنائی، باقی بس پاتی. ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، صرف ستاد پروردگار ذات باقی وی. یو خدای بھئی اس نو عزیزانو تو غرور شے دنیا کی گرائی چھوشت اس تاسو گو رہے. ابل اورز 14 اگست دیتا دوی ہوئی دغا چدا پتی اورز چی چل شلو سو چل شلو پتی اورز ازاد شلو نو نور تنگ شلو. ابل اورستا سوکت ٹول ملک گڑے دو، ٹول ملک او بیادا دمرا ذلیل قوم دے، دمرا ذلیل قوم زمون پا دے لارا باندے یو درے ڈگ ڈگی با تیرے دا نورستوی پا دے سنبائی باندے جنڈا لگولے وا دا پاکستان او د ڈگ ڈگی نے سلینسر ویستے نو چی سلینسر تی ویستے نو آگی با یو قسم ترار کولو دسی تیز چی پناہ پا خدا ہے ترار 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 ما یو سڑی تاوی داو درو لینے شنگر تاوی ما چی دا مور وعدہ دی دے کدہ خور وعدہ دی دے کدہ خضی وعدہ دی دے کور دی وران شچی وران خدا ہے دی حلاک کچی حلاک شن خدای دی حلاک کا چی حلاک شنو از اندری ملاسب تا بچی چاویل چی پلانی سڑی داورانے کڑے دے بے خدای دی حلاک کی نو یو رضی و ملا ورطوی چی یر دعا ورطا کوا چی خدای ہدایت ورطو کی ویل دی ہدایت وقت لے دے اس اس دا دعا کوای چی سو قرآنے کی چی خدای حلاک کی پا دعا گانو خدا خلق و خلی اوش پی خدای دی حلاک کا چی حلاک شنو تالا دی کی زخوان دے چی یو ترار دی جوڑ کرے دے کلا دسی دی یو کلا دسی دی یو کلا خدای تاو گو پا اسلام آباد کی سیبا جندہی دیو غیمہ داو جشن دیو یوم ازادی پاکستان دا وزیر اعظم آگا خطاب دی اللہ وی نبی کئی مخام خطاب نو بے باران رخ کتا حیران کن خبر تا کن بے نظیر خوزان تلوی طاقت وی دی پاکستان کن ورطے او خودا چی تس طاقت اخدے دی وقت خضبتی ہو اوی کیا پیدی ہو کیا پیدی کا شور وا سا مولا چرگا کاو صداقہ خور وا دا خضب سا طاقت طاقت دا دے چی شاک چھے شاک شا خزے والاری دی پوڈر مگلی دی سرخیان مگلی دی آگا ٹول سر رنگونے پا مخ رو بیدا پا مخ رو بیدا او دی من ڈکڑے او کوٹنے تنواتا نا پا کوٹنے کی ورطا لوڈ سپیکرو لگو لو قوم تا خطاب عقل حیرانی کی ورطا کنا کتوے زمان زور نشتا نو دا غیر خوزور شتا کنے دا پول پاکستان وزیر اعظمہ دا نو زور دا غا وقت کی دا خدای ہو کد دیو وائی نامشا اغا
هغه زور ته متوجه وشه، هغه زور ته چې د چا په لاس کې د ټول کائنات قوت دی او طاقت دی، او په یو سیکنډ کې در باندې دنیا ورانه کی، په یو سیکنډ. وګوره بیگانه بله شپه په چارساده کې کور دی، په آرام پراته دي، او د پولیس په وردای کې پې خلک وراوړېدلي دي. دیارلس کسه د تیغ نه وویست، دیارلس کسه یې په ټکي مړه کړه، ټول کور یې صفا کړ. او دا کور به د شپې پروت په څه اراده و، او الله ورپېښ څه کړ. او خلکو واورئ، خدای ته وګورئ او د خدای هغه لویې ورځې ته وګورئ چې د قرآن دې آیات ته سوچ کوئ. ګوره دې آیات ته چې وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، ایس نفس ته دا علم نشته چې زه به سبا څه کار کوم. اراده به دې کور والاو څه کړي وه چې موږ به سبا څه کوو، او د شپې ورپېښ څه شو. کسوټي اخبار نننې کسوٹی اخبار کی ہو گو رہی، عقل بم حیران شی چا دو لسمڑی پراتی دی و ماشومان ہم کی پراتی. خواہ ابل اشپا وادو پانگو کی پوادو کی ٹول کور پیرا کینو لو، تری ویرش زنانا پکے دلان دیرا سرد ماشومان، تری ویرش کسان مرش. په کراچۍ کې ابله ورځ دیارلس کسه بیا نامعلوم افراد نے فائرنگ کی، او 13 افراد جان بحق ہو گئے. نو تو وایا چې په کم کور کې مړے شوی په هغه مر کور کې خوشحالی څوک کوي؟ نو چا چې جشن پاکستان مناو کړی خوشحالی مناوله، دوی د خدای حلاک کی چاہا. دیارلس په کراچۍ کې د ګولو نه ووته، دولس په چارسده کې د تیغ نه ووته، درې دېرش په انګو کې کور پې را کېناسته او مړه شو، او موږ جشن ازادي مناوو. که دا ملک زمونږ ای او دا قوم زمونږ رونه ای، او تا او زه د یو آدم علیه السلام او د بی بی هوا اولاد یو، نو چې د چارور مړیا ګډېږي و دا رزیل قوم یو بل ترور نه وای کړ. دا ستاسو د ملک حال دی او دا زمونږ د وطن حال. والله تاسو نه خیم، تاسو خو پرېږدئ په ډنګ سواری ای او خټکېدلې وریجې در باندې خورم او ټرک ته خېږم او یو دوپړی مار در سره کېنوم، بوډاګان به پتی بدي. په خدای هم باور شته، زه همېشه دپاره د اورېدو خبرې نه کوم، زما دا ایمان دلیدو. ماما ته لږ پاس مخکا دی، دې بوډا ته وګورې، ښه ورته وګورې. اوبه لاړه وم لیدو کېن، دغسې دوه بوډاګان د ډیپټي کمیشنر د بنگلې سره بار ولاړو. زه پې راووتم، چې زه پې راووتم نو دې دواړو بوډاګانو د پیپل پارټۍ د جنډې جامې اغوستې، درې رنګي چې جامې اغوستې دي، او د ګلونو ګنډې غاړه کې جوړې دي، او منځ کې د بې نظیرې فوټو لګولې دي. داسې بوډاګان اوس ځوان ارامي کورانې کوي، خو زه شیطان ورپسې دی که نه. چې زه پې راووتم نو ورته ودرېد، سلام علیکم، په خیر په خیر، نن خو څه چل دی؟ خیر خو دی، جشن دی کن مال. ما خو بیګا یو خوب لیدلې. ویل څه مال بیګا؟ مې بوټو صاحب په خوب کې لیدلې، د قبر منجوران یې نشته، او تاسو دواړه یې غوښتې. ما
وای تاسو دواړه غوختی ویل نو چې مونږ سره پیسې نشته مال دا ډیپټی کمشنر څه د پاره دی د سره لږه خزانه ده پی ورمنډه یې کړه چې ورمنډه کړه چې مونږ له پیسې راکړه بیځیګر ملا خوب لیدلی دی چې بوټو صاحب غوختی هغه ته ډېر ځان خلاصونو خو ویل نه چې په دې کې کورم بزر باندې ټلیفون پی ته راغی چې پنځه زره روپۍ راوړه چې دې بوډاګانو نه ځان خلاص کړه ولا ورکړه چې زه یې ځان رسوي خبر ته نه یم دا زموږ ملک دی دا زموږ وطن دا مونږ یو او دا زموږ قوم د دې قوم په قبر چې مونږ ودرېږو او تبارک الذی وایو یا الحمد قل هو وایو نو وایي چې دعا وکړي چې خدای پاک اته واړه جنت ته ورکړي اته واړه جنت دغو له به اته واړه جنت ته ملاوي دې خلکو ته مسله دا ده چې په مشرق کې د مسلمان په سر دردي او په مغرب کې ورسره مسلمان په تبې ځان ننیو نو هم دن دا مسلمان په خپل ایمان ویری چې په مشرق کې یو مسلمان سره دا تکلیف ته چې تبې نیولې نن ما سره دیوال بیرته مړی پروتی ویر کیږي پلار جاړي مور جاړي او ور سره دیوال نا پته ټکړی غږي وی سی آر لګېدلې ټلویزیون لګېدلې په ډرامې کتی شي هغه ور سره کور دیوال په دیوال غم زه خپل غم نه ګڼم نو عزیزانو عرض مې داو چې په آرام کې نه زه چې ورځ تېرېږي هغه د ثوابۍ د سړي هغه خبره ما ته رایادېږي د ثوابۍ یو سړی راغلی نو په سادر کې اوس تبر تاو کړی دی تبر نو چې راغی د دکان کې ناست وم نو ما ته ویل چې بجلیګر ملا ته یې مالا او زه یم سترګې ورانې غوندې وې ته وم یرېدم ویل ته بجلیګر ملا یې هغه لوی لوی چغې چې وهي مال خو زه یم تبر یې راویستو د سادر ویل دا ګور په دې تبر به دې کېمه کم زه لږ داسې دغه غوندې شوم چې سړی لیونی دی ویل په دې تبر به دې کېمه کم کدي بیا چغې ووالي او یا چاته دې دا ووایي چې جنت ته به لاړ جنت مې په دې تبر ټوکړې ټوکړې کړی دی جنت اړوشته نه جنتونه نشته او په دوزخ کې مې ښه سیخوالی دی خلق پملې ټپوا ور لېږی او کدي بیا چغه والې وه نو دا قبر ګوري که نه مال ډېره ښه ده چې بیا به چغې نه وه بس هغه تبر یې بیا په سادر کې تاو کړو لاسې راکړو رانه لاړو اوس ما چې رستو دا سړی لاړو سوچ مې کولو مال قسم په خدای چې خبره یې رښتیا خبره رښتیا نو عزیزانو اس نشته په دې علماء متکلمینو کې یو ډله ده چې هغې د اسی په وجود باندې قائل نه دي اس نشته لا موجوده دا د هغې ایمان علماء متکلمینو کې علماء ماتوریدیه دي علماء متکلمین دي وغیرہ وغیرہ ډیر شی دی خو یو ډله په کې داسې ده چې د عشقي په وجود قائل دی نو دا علماء فستوائیه ورپسې راغلي دي چې دا کائنات ټول موجود دی هر شی موجودات ته څنګه وایي چې تاسو کې د عشقي موجود نشته هغې وې باس په قرآن کې کړه قرآن کې خدای پاک ویلي دي چې کل من علیها فان ویلو ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام ویلو ویلی کم شی چې سبا نشت کیږي کم شی چې سبا عدمی کیږي دا غی نن تصور د عدم جایز دی یو شی به سبا نه او ته نن وای چې نشته نو دا جایز دی علماء ماتوریدیه غلی کړی خبره ټیک خدای وای
چې دا کائنات په یو ورځ نه اوس د اسمان متعلق خدای څه وایي یوم یجعل الولدان شیبا السماء منفطر به اے پیغمبر دومره سخته ورځ ده چې الکان به پکې سپینګیری شي خو چې د دغه ورځې پوکې ووهلی شي الکان به پکې د ډېر غم نه سپینګیری شي السماء منفطر به او اسمان به ټوکړي ټوکړي په دې ځمکه راکړیږي کان وعده مفعولا دا د خدای وعده چې ده دا داسې ده لکه چې تېره شوې دا کار شوی دی یو ورځ به ته نه یې نو تاسو وګورئ چې د الله هر کار په دې کائنات کې هغه حیران کن هر کار یو سړی پوښتنې ته راغی ویل څنګه ملاو مال یفعل ما یشا یفعل ما یشا الله کوي هغه څه چې کوم د هغه رضا وشي اراده مې څه وه تیاری مې د څه شي کولو راپېښ شو نو تاسو هېڅ شی نه یې هېڅ د باد په مخ کې بڼه کم نه یې بڼه وجود به د تصور نه ختم شي بالکل یو بزرگ وایي وای طوطیان فنا شو لاړل ارمان کې طوطیان فنا شو لاړل ارمان کې سترګې مې نم کا په هر زمان کې خپل چې دی واخلي هلته دې کېږدي خود سنبال کا بیا در نہ لیگ دی خپل چه دی واخلی یلتا دی کیگ دی خود سنبال کا بیا در نہ لیگ دی در تا براشی تا قہر ریگ دی تک یاد خدای شب گورستان کے سترگی بنا کا پلا رسم زان وہ د فرعون بچیا وہ د حامان بچیا وہ د شداد بچیا وہ د خدای دعو کولو والا بچیا انا ربکم الاعلی انا موسیٰ علیہ السلام تو وہی انا ربکم الاعلی لوی خدای زیما بل خدای کم یو دے چتہ زما په مخ کې وی دغه فرعون چې بیا په سین باندې راونیو دومره خو پوهیږې که نه دغه فرعون چې بیا اوبو راونیو موسی علیه السلام ورته د سیند په غاړه ولاړ دی تماشه کوي او فرعون اوبو ونیو اوبو چې وینیو سر یې راوچت کو موسی علیه السلام ته وایي چې خدای ستا خدای ګوره منمه خو الله پچ مې کا هغه ورته آواز وکړو چې الان قد ندمتا ولا ينفع الندم اوس پیمانه شو دا اوس پیمانتیا څه سود نه لري اوس هیڅ نه کی لاړو او بو ته اوس مکه ته خدای ویل چې لا د دې فرعون بدن خا خراب نه کوي ګوره څنګه دی آیات یوم ننجی کا بے بدانے کا لتکون للعالمین نذیرا زبستا بدن تر قیامت پوری ثابت ساتما صد پڑا لتکون للعالمین نذیرا چیزا دنیا تے سبق ہوا ہے چیزا آغا فرعون دے چیزا تے خلائے گئے اویل بے چیز پام کوئی که مولای که پیری که زبرگی که خانه که نواب اوس یو مزیدار خبر ارته وکړم هغه ورځ یو خان ما سره و ما لکه ته خو اوس د پیپل ته نږدې نږدې نه کېږي ویل یې زه څه شی ومه اوس یې نه کړم نو
نو بیا به درته پټ غوندې وایم چې څه شی کړو نو وشو دې څه. پام کو توبې وباسې پدی جماعت کې توبه وباسې چې یا الله یا الله مونږ ستا د زور قابل نه، یا الله زما دې توبه ای خدای ما معاف کا، زما گناهونه معاف کا، خدای زما غلطۍ معاف کا. زمونږ یو استاد دی هغه چې دعا کوي نو وایي خدای ما سره د رحم او د کرم معامله وکړه، نو خدای دې مونږ او تاسو سره د رحم او د کرم معامله وکړي. خپل چې دې واخلي هلته دې کېږدي، خود سنبال کا بیا در نه لېږدي، در تبراشید قهر ریگ دی تک یاد خدای شاہ پگورستان کی سترگی بنا کرا پلارا سمزا غم استا شاکرا ترن پسنگزا ہرستی ڈیر دی ستی نہ کم کرا تشمان درون کا پخپل گریوان کی دیکھ پل گریوان کیوں گا مرگ دے پسر دے میرا فقیر شتے بوخرے پزڑ توگیر شتے چتا ہوئی وائی کنا غشے مرگ دے پسر دے میرا فقیر شتے بوخرے پزڑ توگیر آخر بلاڑشی ددی جائے گی راغ شینی والے در تک امان کے اسرائیل راہ کلے کشے در تک اسرتا نہیں بنے راہ کلے اس پتہ نہیں لگی جے کم وقت در پریدی اور تک پک مرگ دے پسر دے میرا فقیر شتے بوخرے پزڑتا ہو گیر آخر بلارشی دی جائے گی راغ شینی والے در تک امان کے توتیان فناشو لڑ لرمان کے استرگے میں نم کا پہر زمان کے واخر